السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم تاسو ورور تاسو ملګری عبد الجلال تاسو وګوري ا ٹو زد الکترونکس یوټیوب چینل یزلی بیا تاسو په دغه خدمت کې حاضر یم دا زما سره د ګرینډر ارمیچر دی تاسو کتلې شي د دې د کنیکشن په اړه کې باندې زمونږه ټاپک کې چې دې کنیکشن په ستري کې سره کیږي په دې باندې موږ ډېر زیاتې ویډیوګانې هم جوړې کړې دي خو اکثر زیات ملګرو ته د کنیکشن مسالې چاره کنیکشن الټا کنیکشن په ستري کې سره کیږي او سیده کنیکشن په ستري کې سره کیږي هر کله چې تاسو کله د الکتریک چکم ارمیچری لکه اوس مثلا یا ډی سی ارمیچری ناغه کې الټا او سیده نه لکه هغه په هر سایډ باندې تو وایندینګ کې داغه چکم چکر دی هغه بار نه چې هغه اوړي راوړي خو الکتریک چکم دې بجلی نه چکم چلیږي په دې کې د کوایل چکم ګوچرا کوایل چې کوم دی ورې کې نو ا درې د پاره با چکر صحیح ساتي لکه مثلا نو زګر زګلندر وایندینګ کوم د ګلندر ځان له چکر دی د ټرین مشين ځان له چکر دی د روټر ځان له چکر دی کنه تاسو بل اول ارمیچر ګورې چې اردا الټا وایندینګ کې شوي دی کسي د وایندینګ کې شوي دی د دې خاص علامات خو یو دادې چې بس د دې چې کړه تاسو د وایندینګ یې نه کنه ګور د وایندینګ د شاته راغلی نه داسې راغلی داسې نه د وایندینګ د سره راغلی دی نه داسې داسې راغلی نو دې ته ولې کېږي سی دا وایندینګ چې کله دا وایندینګ تاسو دې ته سی ګوري د دې سیډ نه ګوره که تاسو چیرته د ارمیچر داسې کوي کنه داسې که تاسو ګوري د موږ تر وایندینګ داسې تلې دی خو تاسو باندې ګوري دې ته بر دې سیډ نه ګوري داسې دا سی دا وایندینګ دی کولټا وایندینګ دی ګوره د دې دلته تاسو کتلې شي دا کوایل د سی راغلی نه شاته د سی جوړ شوی دی داسې چې داسې کله جوړ شو نو دا بس سی دا وایندینګ دی که چیرته دا کوایل چې دین دا په پاس او داسې تلې داسې تلې نه وایندینګ په دې ختم شوی دی داسې راغلی دی که داسې تلې دا الټا وایندینګ دی دا زموږ سره سیده وایندینګ دی بل بل ته کمپیوټر تاسو شکل مثلا زول ارمیچر شکم دی هغه تاسو کله دین هغه کمپیوټر وباسي لکه مثلا د دې زموږ سره دا کمپیوټر خراب شوی دا موږ کټ کړی دی دینه تاسو لاول د دې بور ګوري چې بورې برابرې کچر ته بور د دې یا تنگ لکه تنگي جو دا تاسو لګ معمولی رګ مال کولم شي که بیا چرته دغه نه دی تاسو داسې کاغذ ور کول شي خو دا بالکل پکسي چې بده کې داسې چال نه دی ٹھیک دا چې داسې چال پدې کې نه دغه خبره شو دغه خبردار چې کړه تاسو د کمپیوټر ازول ډری کوي تاسو په دې باندې لاندې ځان سره یو نخه کوي چې تاسو کوم کمپیوټر چې هغه بالکل د قضې ته ورسي اکثر زیات خلک ارمیچر وایندینګ کې بیا چې کړه دا پیټ نو کاربني په دې باندې راځي یا کاربني بار راځي دي جنا نو تاسو په دې باندې ځان ته یو لاین کوي چې پاغه لاین باندې تاسو به اکم کمپیوټر چې پیټ کوي چې هغه د قضې ته تاسو راورسوي په دغه طریقې سره څلورمه خبردار چې کړه تاسو ارمیچر وایندینګ کوي ګوره دی پله چې کوم کمپیوټر دی لکه مثلا ګور دا زما سره 12 16 سلاټ ارمیچر دی تاسو بدلته دا 32 سلاټ لګوي 32 سلاټ پدې کې 28 کار نه کوي 24 پکې کار نه کوي ځکه جلد زما سره یو یو کوایل کې دوه کنیکشن راوځي ٹھیک دا بل خبردار چې کل تاسو دا ارمیچر وایندینګ کوي د دې پدې دا چې کوم پیسونه لګی دي دا پیس تاسو کتلې شي یو پیس یو پیس به تاسو لاول پله دې بالکل مخامخ دا سره راولي نه بالکل به دې ته مخامخ دا سره راځي ٹھیک دا بل چې کوم دې تاسو مثلا دا دې ته مخامخ را لې زمنګ سره اوس ګوره دا دې سلاټ ټچ کم نه کم یو مخه مخراجي ګوره دا مخه مخراجي دا ټیک دا دا زمنګ سره مخه مخرالي نه دا یوې دا زمنګ سره ته مخه مخرالي نو اوس په موږ د دې کنیکشن چې کوم څنګه زمنګ وایندینګ هغه سیټ ته لري زمنګ پر وایندینګ کې دې سیټ لري نو بر دې کنیکشن موږ دې سیټ ټاکو ټیک دا دې کنیکشن موږ هم دا سیټ ټزو نن دا په دې باندې موږ دا خو کوم او په دې باندې تاسو ته نه خو کوم دا مارکر زمنګ سره لګ خړلې ٹھیک دا په دې طریقې سره به د سیمنګ زوخه نو ګور تاسو برا شي مثلا دا زما سره پهلنې دې کوم دې سلاټا دا کوم د دې دا پیس چې دا بالکل مخامخ دی ٹھیک شو نو اوس په تاسو سره چلو کوي په دې کې دوه کنیکشن دي یو لمنګ داسې راتاو کړي دی نه دا تاسو کتلې شي دا بالکل رو دی کټ کټ شوی پکې نه دا د کویل په منځ کې کوم کنیکشن راوته دا اګه کنیکشن دی او دا زمونږ سره لاولې کنیکشن چې کله پهلې دی یو کله بل تر واولې دا پهلې نه کنیکشن دی نو چې کله دا تاسو وایندینګ کوي ګوره په سبب به تاسو د شیوه کې غنځي چې دا به تاسو لاول خپ صحیح طریقې سره صفا کوي که تاسو سره بلیډ یا په صحیح طریقې باندې مدا صفا کوي دا د دې نه چې دا کم انسولیشن نه جدا ته ختم شي دي کې به کرنٹ پاس کیږي نو تاسو بیا راشي لاولې کنیکشن باندې ته چې کوم مخه مخ چې کوم جړی لګیدل ګوري نه دا بالکل دې ته مخه مخ دی لاولې کنیکشن باندې د دې علاوه په دې پسې ولګوي دا کټ کنیکشن ما د دې نه دی خو ولګوي بیا برازي په دې بس بتا سودا منس کوم نه کنیکشن دی دا بلګو ټیک دا چې دا مو لګاو بیا برا شې دې نه بلاولې کټ کنیکشن را لې دا بلګوي بیا بدا کنیکشن را لې دا بلګوي په دې طریقې سره بتا سو بدیب سي تیر چا پر تاوي ګنو تاسو بدی سي تراور اسي بدا طریقې سره صحیح دا کنیکشن بالکل په دا طریقې سره کیږي
کنیکشن د ټاپ کول لپاره اصل کې د تاسو استیلو میخ راوالی د استیلو میخ راوالی په دې طریقې سره به جوړ کړئ چې کله تاسو دا کنیکشن جوړ کړئ نو بس دا تاسو په دې طریقې سره به دا په دې باندې ور دی د پرېس کوي د سینې دې کو د لټک ور کوي د بلاندی پرېس کیږي ټاپ کیږي با او کوشش کوئ چې دا کنیکشن په صحیح طریقې سره دا تاسو پرېس کوي اکثر چې دا کنیکشن تاسو لوز پاتې شي لوز وجنه بیا د آرمیچر سره د سپارکینګ کې دا به لازمي ټیټ ساتي ٹھیک ده بل خبردار چې کله تاسو په دې کې اکثر تاسو نه پاسې پاتې کیږي دلته دلته چې تاسو نه کوم فاصله پاتې کیږي نو تاسو به شو کوي عام چې کوم کاټن تار راځي دا کاټن تار تاسو کتلی شئ دا کاټن تار به تاسو ردی نه په دې طریقې سره تاو کوي دا به دومره تاو کوي چې زموږ سره دا ځای سنا څه ځای پورې دا راډک شي داسې دا به تاسو دین داسې تاو کوي دې سره دا کمپیوټر مضبوطی هم رښتې به راځي دا کپڑا دا دې سره بیا چې کوم نمبر 1 میجک کی هغه تاسو سره دی میچر لور کوي نو دا کمپیوټر بالکل صحیح طریقې سره دا راټیټ کوي دې مته تاسو دومره تاو کوي چې ساس سره کنیکشن په صحیح طریقې سره به برابرېږي ٹھیک ده ٹھیک شو دا غینه بعد براشي تاسو با کاغذ پټې راوالې تاسو به داسې کاغذ پټې راوالې کوشش وکړئ چې کله اکثر تاسو دا کنیکشن دلته لګوي دا کنیکشن به دي سره لګي دلته اکثر دا شاټ کېدو خطر ډېرېږي نه تاسو دلته یک نمبر سلیو هم ورکول شي دي ندي چې پورچ کوم درمیان کې فاصله وي ورته شکر دا کنیکشن سپینوي لاولې د سیګورې چې به دي باندې کوم کنیکشن راځي په غزي کې به تاسو سپینوي دا غینه بعد به تاسو راشي د دینه بداسي په دې طریقې سره تاسو دلته پټې ورکړئ دا کنیکشن زموږ سره داسې محفوظ راشي نه په دې طریقې سره راشي چې دلته زموږ سره کوم کنیکشن نه چې دا سره د دې کراس بیگړه وران نشي ٹھیک ده نو په دا طریقې سره د دې کنیکشن تاسو کولای شئ دا زموږ مکمل کنیکشن کوم بیا ته هم خیم په اخر کې دا په ستر کې سره زموږ سره کنیکشن وشو چې بیا ویډیو ډیره زیاته وګورئ او بل خبردار چې کړه تاسو دار میچر وایندنګ به دې چې تاسو کوم فایبر دې کوم باڼس پکې موږ دوه باڼس کوم براوالې په چړکې باندې به داسې میده میده دغه وته وکي تلې او هغه په دې کې ورکه چې تاسو سره ارمیچر چې د سره مضبوطی عام راځي بل اکثر ارمیچر ګرم شي زیات د تار بار تراوځي دا کټ شي دا غنه هم دا محفوظ شو دا زه مکمل کنیکشن کوم بیا ته نور دی چې کوم ریزلت هغه ته خیم ټیک دا جی بالکل زمون سره ارمیچر چې کوم دی هغه تیار شو تاسو کتلې شي د دې کنیکشن ډې په صحیح طریقې سره به دې کنیکشن چې دا هغه وشو بل په دې کې تاسو کوم باڼه ساده و دي کې تاسو دا باڼه لازمی دی ٹھیک دا دا باندې کوم دی اکثر د سره تاسو کوم فایل یا کله ګرم شي یا د غي کمی نمبر 1 در ګرمای سب دا کیږي نو بیا اکثر د تار چې د بار تر وځي دلته بیا خټ شین دل په دې طریقې سره تاسو په دې کې بیا باندې کوم دی خپدل شي عدد د کنیکشن طریقه دا کنیکشن دلته مونږ بالکل فق استیلو په میخ په طریقې دا سره مونږ ټاپه کړی دی دا کنیکشن چې بالکل دې سیده سیده دې تاسو کتل شي تیر چا پر کوم کنیکشن دی هغه مونږ وکړو په دغه طریقې سره بیا غینه بعد چې کله دا تاسو کنیکشن کو دا غینه بعد راشه په دې باندې تاسو به دلته تاسو د سلیکشن ته کې دا غره تاو کې چې دا کنیکشن دی دا مضبوط شي دا سي او کوشش وکوي دلته چې دا کوم کنیکشن دی دا سي تلي د یو بل نه جدا جدا تاسو هغه کینه دا په دې ومنځ کې تاسو فاصله ساتي ٹھیک دا به تاسو د دینه بعد دا غا چې کوم دی دا کاټن تار چې کوم دی دا به تاسو په دې طریقې سره تاو کوي دا به خبر خبر تاو کوي دا غینه بعد به تاسو د دې چکم نمبر 1 میجک دی هغه تاسو د لور کې خلاول به تاسو د شي کو چې دا به تاسو با د سیو ټیم شانت کې وګوري دا په ګیس باندې کېده وي دا په پاس کې دا به ترور دا کوي چې دا دومره ګرم شي چې دا تاسو د لمد الله سره چې الله ستاسو دا کول شي چې الله دې سي زیګه نه نو دا غینه بعد به تاسو د نمبر 1 ور کوي او چې کرم تاسو د نمبر 1 ور کوي نو بیا به تاسو چې نمبر 1 ورتل نو کوشش وکوي چې دا تاسو نه په یو ځبان دی نمبر 1 سیوا نشي اکثر په یو ځبان دی نمبر 1 سیوا شنه چې کړه تاسو دا تاسو سپیډ کوي بیا ډیر زیات आवाज کوي لکه یو سیټ چې کوم دی هغه وزن تاسو نه سیوا شي ٹھیک ده بل به کوشش دا کوم چې تاسو نه په دې چکرو کې هم غلطي ونی شي یو سیټ آرمیچر چکرې کمی سیوا نشي ځکه بیا ډیر زیات درون आवाज کوي لکه یو سیټ وزن کم سیوا شي نو دغه به ډیر زیات خیال ساتي نور دمن سره آرمیچر چې کوم دی هغه کمپلیټ شو ما یو وړه شنت ویډیو ما چې تاسو سره ضرور شیر کوم چې کنیکشن په اړه کې نو که ویډیو خوښ شوی د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او که زموږ یوټیوب چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ ځان سره ضرور زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ
چنداسي معلوماتي ویډیوګان تاسو ته په خواني درسي چرته چې اوسې خاډه باد بریالي اوسې د الله پامان.